Where are you from? تاسو د کوم ځای یې؟ Hello سلام. Hi سلام. How are you? تاسو څنګه یې؟ I am good. زه ښه یم. How about you? ته څنګه یې؟ Good. ښه یم. Do you speak English? آیا تاسې په انګلیسي خبرې کوئ؟ A little. کمې کمې. Are you American? آیا تاسو امریکایی یئ؟ Yes. هو. Where are you from? تاسو د کوم ځای یئ؟ I am from California. زه د کالیفورنیا څخه یم. Nice to meet you. له تاسو سره په لیدو خوښ شوم. Nice to meet you too. له تاسو سره هم په لیدو خوښ شوم. Do you speak English? آیا تاسو په انګلیسي خبرې کوئ؟ Excuse me. بخښنه غواړم. Are you American? تاسو امریکایی یئ؟ No. نه. Do you speak English? آیا تاسو په انګلیسي خبرې کوئ؟ A little. لږ څه. But not very well. مګر ډېرې ښې خبرې نشم کولی. What do you for work? تاسو د څه شي کار کوئ؟ I am a student. زه یو زده کوونکی یم. How about you? تاسو د څه شي کار کوئ؟ I am a student too. زه هم زده کوونکی یم.